بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم اور دا حکومت پاکستان نگران دور کے دننا آخر آغاز رالا شمونگ داغے تما کولا و آغا دادا چی عام انتخابات بکلا کی گی تاریخ خورشن کمیشن ورنک خو آغوی مجوزہ یو وقت اخو چی دغه وقت پورے مونگا دغا الیکشن کولی شو او آغوی یاد اکڑا دا روان کال جنوری آخرنے ہفتہ چی مونگا ارس خپل پورا کو کم حلقہ بندیانی دی آغے کی اعتراضات تی آغا دراشی اور بیابا مونگا ممکن دا چی جنوری پاخرانہ ہفتہ کے انتخابات اکو دا تاریخ خواہی ورک خواہی دا ممکن اخکاری اور کنا پدیوہ خبر اکو تجزیہ اخلو اسلام آباد کے جیو نیوز سینئر کورسپونڈنٹ اور سینئر صحافی آصف بشیر چودھری صاحب دیکھ کے مسلم موجود دے۔ آصف صاحب بہت شکریہ۔ سر پہلی بات تو یہ ہے جنوری کا آخری ہفتہ، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تاریخ ممکن ہے انتخابات اس تاریخ کو یا اس موسم کے اندر اس ہفتے کے اندر پاکستان میں انتخابات ہو سکتے ہیں؟ بہت شکریہ جی۔ یہ بالکل جو آپ کا سوال ہے اس کا جواب ہے کہ بالکل ہو سکتے ہیں، اور اگر آپ کو یاد ہو تو محترمہ بے نظیر بھٹو شہید جو ہیں 2007 میں 27 دسمبر 2007 کو جب انہیں شہید کیا گیا، اس سال بھی الیکشن 7 جنوری کو ہونا تھے، اور جنوری میں پاکستان میں جو ہے زیادہ تر علاقوں میں ایسا موسم ہوگا جہاں پہ الیکشن کا انعقاد ممکن ہوتا ہے جی، لیکن جو ہے مارچ کے شروع سے جو ہے فصلوں کی کٹائی کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے خصوصاً سندھ سے، اور اس کے بعد اپریل میں پنجاب میں فصلوں کی کٹائی کا سیزن شروع ہو جاتا ہے، تو مارچ کے بعد سے پھر الیکشن ممکن نہیں رہتا اگلے 2 سے 2.5 ماہ۔ اس 2 سے 2.5 ماہ کے بعد جو ہے وہ پھر مانسون آ جاتا ہے، تو اس میں سیلاب جو ہے ان کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو نارملی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ستمبر، اکتوبر، نومبر جو ہے اور یا دسمبر، جنوری، یہ 5-6 ماہ جو ہے انہی کے اندر پاکستان میں عام انتخابات کا انعقاد جو ہے وہ ہوتا ہے۔ اچھا سر، ابھی کیونکہ خیبر پختونخوا ہمارا صوبہ ہے، ہم نے اس کو دیکھا ہے، بلدیاتی انتخابات کے دوران صوبائی حکومت اس بات پہ بضد تھی کہ ہمارا آدھا صوبہ جو ہے وہاں پہ انتخابات نہیں ہو سکتے، اور پھر اس وجہ سے انتخابات 31 مارچ تک لے کے گئے، اور 31 مارچ کے لیے بھی کافی اضلاع سے یہ گلہ تھا کہ وہاں ابھی تک برف پگھلی نہیں ہے، چترال کے اندر، شانگلہ کے اندر، پھر اگر ہم ایبٹ آباد گلیات کی بات کریں، پنجاب میں مری سائٹ کی بات کریں، وہاں پہ جو موسم کی شدت ہے، دیہات کی سائٹ پر، کوہستان کی ہم لوگ بات کریں، تو وہاں پر کیا ممکن ہے کہ یہ انتخابی مہم بھی چل جائے گی اور پھر الیکشن بھی ہو جائے گا؟ دیکھیں جی، جہاں پہ نا بہت برف پڑتی ہے، سردیاں شدید ہوتی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ گرمیوں کے بجائے سردیوں کی چھٹیاں دی جاتی ہیں۔ جی سر، جی بالکل، دفاتر کے اندر بھی، تو وہ میرا خیال ہے کہ اویلیبلٹی ہوتی ہے، لیکن دوسری طرف شدید سردی والے علاقے ہیں جہاں پاپولیشن ہوتی ہے اور بہت کم پاپولیشن ہوتی ہے، وہاں پہ عام طور پہ بھی جو ہے وہ بہت کم ریشو ہوتی ہے پولنگ کی، جو ووٹ کاسٹ شدہ ووٹ ہوتے ہیں اس کے۔ تو وہ کہ ابھی الیکشن کمیشن میں جنوری کا آخری ہفتہ کا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ شاید یہ اس میں مزید 1-2 ہفتے کی الیکشن بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ انہوں نے بتایا کہ منیمم جو ٹائم ہے جو 54 دن ہوں گے سپتمبر کے بعد ہم اپنی لسٹیں لگنے، نومبر میں اپنی لسٹیں لگنے کے بعد، تو اس کے بعد سے 54 دن انہوں نے چاہا کہ اس کے بعد الیکشن ممکن ہے، تو یہ بھی ممکن ہے کہ یہ 15 فروری تک بھی جا سکتے ہیں، اور اگر جنوری کے آخری ہفتے میں بھی کروائے جاتے ہیں تو پورے پاکستان میں صرف چند فیصدی ملک کے حصے ایسے ہوں گے جہاں پہ برف پڑی ہوگی، اور بہت کم ایسا حصہ ہوگا جہاں پہ پولنگ کے حوالے سے کچھ ایکسٹرا ایفرٹ کرنی پڑے گی یا مشکلات ہوں گی۔ بائی اینڈ لارج پورے ملک میں جو ہے وہ شہری اپنا جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا سر، ایک تو یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاں ہمیشہ خدشات ہی رہتے ہیں، اور جس طرح میں نے بلدیاتی انتخابات کی بات کی تو کوئی نہ کوئی جا کے ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں رٹ کر کے معاملہ لٹکا دیتا ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ خدشہ بھی موجود ہے کہ اس موسم کو بنیاد بنا کے ان انتخابات میں تاخیر لائی جائے؟ دیکھیں، آپ جو بات کر رہے ہیں لیکن حلقہ بندیوں کے اوپر بھی بہت زیادہ لٹیگیشن ہوتی ہے، اور ہر امیدوار کو یہ لگتا ہے کہ جو حلقہ بنا ہے اس میں شاید میرے کچھ ووٹ کم ہو جائیں گے، یا یہ بائی ڈیزائن بنایا گیا، اور بائی ڈیزائن حلقہ بندیاں ہوتی بھی رہی ہمارے میں، تو یہ معاملات تینوں عدالتوں میں آتے ہیں۔ لیکن یہ کیونکہ آدھا عدلیہ
अपीलें दी हैं एक कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो इसमें तवक्को यही है कि ये कोई बहुत ज्यादा डिले नहीं होगा। लेकिन दूसरी बात जो मुझे हवाले से क्लैरिटी है, अच्छा आसिफ साहब आपकी असल में आवाज़ थोड़ी क्लियर नहीं है, ग़ालिबन कोई सिग्नल का इशू है, आप दोबारा रब्ता करते हैं ताकि थोड़ी आपकी आवाज़ क्लियर हो। और लग पदे खबर हमको कुछ दा इंतखाबात द पारा अक्सर ला जंडवली कीगी बहाना पकार हुई खलक अदालत तलाड़शी अदालत के दन नबिया खबरी उगदीशी और दगा इंतखाबात हवाले सरा महकम खबर के फरवरी अखिर नए हफ्ता या द मार्च पहला नए हफ्ता दस वक्त चाहे कि दन इंतखाबात ज़्यादा मौजूदी और सिंह जिक्र मुका आसिफ बशीर चौधरी से च मुमकिन अदा सख्त खबर ना चाहे खाम खा की मुंग बदे टाइम पे कहूँ नो मुमकिन देना हम लग डिलेशी योड़शन दमाग लू ब्याबा पदी बांधे खबर कहूँ चाखिर सूरत हाल मखता सिंगर रवान दे। तो प्रोग्राम की अजल बिहार कले वायु अमुन खबर को इंतखाबात हवाले सरा आसिफ बशीर चौधरी से अब वक्त मुंसरदे। आसिफ साहब ये जो हम बात कर रहे हैं इंतखाबात में ताख़ीर के हवाले से, शुरू से ये बात हो रही थी कि फरवरी का आखिरी हफ्ता या मार्च का पहला हफ्ता, क्योंकि फिर आप जिस तरह आपने जिक्र भी किया कि कटाई भी होगी फसलों की, लेकिन साथ ही रमज़ान भी है और फिर उसमें इंतखाबात होना ज़रा मुश्किल भी है। तो क्या आप समझते हैं कि जनवरी का आखिरी हफ्ता तो कहा गया है लेकिन डिले इसमें मुमकिन है, हफ्ता 2 हफ्ता शायद 1 महीना? देखें, इसमें 1-2 हफ्ते का डिले तो मुमकिन है, लेकिन एक बात बड़ी क्लियर है कि जो हमारा IMF के साथ मुआहदा है उसमें हमें जो 3 किस्तें मिलनी थी, एक किस्त जो थी वो शहबाज शरीफ की हुकूमत को मिली थी जो PDM की इत्तेहादी हुकूमत थी जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ थे, दूसरी किस्त जो थी वो निगरान हुकूमत को मिलनी है, और तीसरी किस्त के बारे में क्लैरिटी से ये कहा गया है कि वो आइंदा मुंतखब हुकूमत को दी जाएगी। तो ये बात तो क्लियर है कि मार्च के आखिर में एक नई हुकूमत पाकिस्तान में होगी जो IMF से वो अपनी तीसरी ड्यू किस्त वसूल करेगी, और IMF प्रोग्राम क्योंकि पाकिस्तान के लिए कंटिन्यू करना डिफॉल्ट से बचने के लिए जरूरी है। तो ये मेरे नजदीक पाकिस्तान में 15 फरवरी के इर्द गिर्द इंतखाबात का होना नागुज़ीर है, तभी 1 महीने के अंदर एक फार्म होगी नई हुकूमत जो IMF से जाके अपनी तीसरी किस्त वसूल कर सकेगी। इसलिए मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि इंतखाबात मुझे 15 फरवरी तक लाजमी होते नजर आते हैं। ये इससे पहले भी हो सकते हैं, हफ्ता 10 दिन, लेकिन इससे ज्यादा डिले इसलिए मुमकिन नहीं होगा कि ये पाकिस्तान के जो मुआशी मसाइल हैं उसके लिए फिर हमारी सूरत हाल गंभीर हो सकती है। और सर ये पॉलिटिकल पार्टीज कितनी तैयार हैं, क्योंकि मियाँ साहब की वापसी की तारीख पे तारीख आगे बढ़ती जा रही है और अब न जाने कब वापस आ रहे हैं। आज फिर एक खबर आई है कि और भी उसमें डिले हो रहा है। देखें, पॉलिटिकल पार्टीज अगर ताखीर का आप भी शिकार हैं तो फिर इसका जवाब वो खुद उन्हें देना चाहिए। असम्बली ने अपनी 5 साल की मुद्दत पूरी की है, बल्कि 45 दिन के बजाय 90 दिन का टाइम असम्बली तोड़ने के बाद हासिल किया गया। फिर उसमें मजीद इजाफा हल्का बंदियों की वजह से हुआ, और उसके बाद अगर कोई सियासी जमात ये कहती है कि वो इलेक्शन के लिए तैयार नहीं है तो फिर शायद उनके पास इलेक्शन लड़ने के लिए कुछ ना हो, क्योंकि तैयारी के लिए इससे ज्यादा टाइम दिया ही नहीं जा सकता। पाकिस्तान की सियासी जमातें मेरा ख्याल है इलेक्शन लड़ने के लिए इस वक्त तैयार हैं। PTI और पीपल्स पार्टी तो अर्ली इलेक्शन की बात कर रही हैं, और अगर कोई जमात ये कहती है कि अभी भी वो तैयार नहीं है या उसको वक्त नहीं दिया गया तो ये सिर्फ एक सियासी बात होगी। इससे ज्यादा इंतखाब में ताखीर मुमकिन ही नहीं है जितनी ऑलरेडी हम कमिट कर चुके हैं। जिस आज जनवरी का कहा गया तो ये सदर के दिए गए टाइम के मुताबिक तो ये भी ताखीर है जो सदर ने जो टाइम दिया था कि जिसके अंदर इंतखाब आईनी तौर पे होना चाहिए था। तो अब अगर इसके बाद हल्किया बंदियों के जवाब के बाद भी किसी के पास कम टाइम है इलेक्शन लड़ने के लिए, तो मेरा ख्याल है फिर उनको अपने स्ट्रेटजी और अपनी पॉलिसी के ऊपर नजरसानी करनी चाहिए। अच्छा सर, ये लेवल प्लेइंग फील्ड की बात बहुत ज्यादा हो रही है। आप समझ रहे हैं कि इस वक्त अब लेवल प्लेइंग फील्ड PTI के बगैर तमाम जमातों के लिए बराबर है, या हर हाल में ही PTI के बल्ले का निशान बैलेट पेपर से हटेगा तभी लेवल प्लेइंग फील्ड बनेगी? ये एक बड़ा एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब देते हुए हमें कौमी तौर पे बड़ी शर्मिंदगी होती है, और पाकिस्तान में जो लेवल प्लेइंग फील्ड है उसकी हकीकत
تمام عوام بھی اب تو جان گئے ہیں، اور اس سے پہلے سیاسی جماعتیں اور جو پاکستان کی اشرافیہ ہے یا انٹیلیجنسیا ہے وہ ساری جانتی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ کیا ہوتا ہے، کون سا الیکشن ہے جس سے پہلے حکومتیں ڈیزائن نہیں کی گئی ہیں، کون سا الیکشن ہے پاکستان میں جو 100% انڈیپینڈنٹ ہوا، کون سا، یہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات وہی جماعتیں کرتی ہیں جن کو پتہ ہوتا ہے کہ اس بار ہماری باری نہیں ہے، اور جب ان کی اپنی باری ہوتی ہے تو اس وقت انہیں جو فیلڈ ہے وہ لیول نظر آتا ہے، بلکہ سب کچھ ہرا ہرا نظر آتا ہے۔ جب کسی ایک فرد کے اوپر کانٹا لگا ہوتا ہے تو باقی لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ نظر آ رہا ہوتا ہے اس جماعت کے علاوہ، اور جب خود ان کے اوپر کانٹا لگتا ہے تو انہیں لیول پلینگ فیلڈ نظر نہیں آتی اور باقی لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ نظر آتی ہے۔ سیاستدانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے کردار کے اوپر غور کریں، اپنا کندھا دوسری طاقتوں کو دینا بند کریں تو لیول پلینگ فیلڈ ہو جائے گا۔ جب آپ اپنے باری آپ کو لیول پلینگ فیلڈ نظر آتا ہے اور دوسروں کی دفعہ لیول پلینگ فیلڈ آپ کو نظر آتا ہے کہ نہیں ہے، تو یہ تو عدلے کا بدلہ ہے۔ اور افسوسناک بات یہ ہے کہ تمام پاکستان کی سیاسی جماعتیں اب عوامی طاقت پر اعتماد کرنے کے بجائے جو گراؤنڈ ہے اس کو اپنے حق میں ہموار کرنے کے اوپر زیادہ کنسرن نظر آتی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ لوگوں کے دل جیتنے کے بجائے اب جو ہے اب لوگوں کو کے ووٹ کی حیثیت ثانوی رہ گئی ہے شاید پاکستانی انتخابات میں۔ یہ وہ بات ہے جو بڑی تلخ ہے اور جو جس سے بہت اختلاف کی بھی لوگ گنجائش رکھتے ہیں، لیکن یہ ایک بڑا کڑوا سچ ہے کہ پاکستان میں ہمارے جو انتخابات ہیں اس سے پہلے جو ہے وہ باریاں لگ چکی ہوتی ہیں اور پتہ ہوتا ہے کہ اب کس کی باری ہے۔ اچھا سر، یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جس آپ نے ذکر بھی کیا، کیا اب ضروری ہے ماضی میں جس طرح نون لیگ کو بالکل ایک سائیڈ لائن دے گئے وہ کم سے کم انتخابات میں موجود رہی تھی، اس بار پی ٹی آئی جو ہے اس پہ کانٹا لگا ہوا ہے، لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ انتخابات میں رہے گی؟ گو کہ اس طرح اس کو موقع نہ ملے، لیکن کیا وہ انتخابات میں رہے گی؟ مجھے بڑے بوجھل دل کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ شاید وہ بیلٹ پیپر کے اوپر ان کا نشان موجود نہ ہو، کیونکہ بہت ہی سائنٹیفک قسم کے سروے ہوتے ہیں پاکستان کے اندر جس کے بعد گیم پلان ترتیب دیا جاتا ہے اور ووٹ کی اہمیت کو ختم کیا جاتا ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ بیلٹ پیپر کے اوپر اگر پی ٹی آئی ہو تو اس کے بعد مطلوبہ نتائج مل سکے، تو مجھے دکھائی یوں دے رہا ہے کہ شاید بیلٹ پیپر سے پی ٹی آئی کو ہٹا دیا جائے گا اور بلے کا نشان اس کے اوپر موجود نہیں ہوگا۔ صحیح۔ اور سر اگر یہ بالفرض یہ ہوا تو یہ کسی کمپرومائز پی ٹی آئی اور من پسند لیڈرشپ کے تابع پی ٹی آئی ہوگی جو بعد میں وہی راگ گائے گی جو اسے کہا جائے، جس طرح ابھی نون لیگ کر رہی ہے۔ بس ماضی میں اس کی بہت ساری مثالیں ہیں کہ جو جماعتیں مزاحمتی سمجھی جاتی تھی ان کی لیڈرشپ بعد میں انہی طاقتوں کے لیے کام کرتی نظر آئی جو کہ پاکستان میں حکومتیں بناتے اور بگاڑتے ہیں، وہ انہی کے لیے کام کرتے نظر آئے۔ تو سر کیا وجہ ہے؟ خیبر پختونخوا تو ہم دیکھ رہے ہیں خٹک صاحب نے پارٹی بنائی، کسی نہ کسی حد تک وہ نظر آ رہے ہیں۔ استحکام پاکستان پارٹی انتخابات کے لیے آپ کو لگتا ہے کہ کہیں پہ وہ امپیکٹ کریٹ کر سکے گی؟ دیکھیں، مجھے تو سچی بات یہ ہے کہ میرے تو سیاسی جو اس طرح کی جو جماعتیں ہوتی ہیں جو طاقتور لوگوں نے پاکستان میں بنوائی ہوتی ہیں ان کو جو ہے وہ ووٹ دلوائے بھی جاتے ہیں، ان کے مخالفین جو ہوتے ہیں انہیں بٹھایا جاتا ہے اور ان کے ساتھ لوگوں کو ملایا جاتا ہے اور انہیں سیٹیں اور مینڈیٹ لا کے دیے جاتے ہیں۔ تو عوام میں پذیرائی ہونا پاکستان میں عموماً بیلٹ پیپر کے اوپر ریفلیکٹ نہیں ہونے دیا جاتا، اور جو کنگز پارٹیاں ہوتی ہیں وہ نارملی مطلوبہ نتائج جو ہیں ان کو دلوا دیے جاتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک الیکشن میں چاند کے نشان والے سارے لوگوں کو جو ہے وہ جتوایا گیا تھا، اور اس سے پہلے وہ کنگز پارٹی جو ہے وہ اس کے بارے میں پتہ بھی چل گیا تھا لوگوں کو کہ یہ چاند کا نشان جن لوگوں کا ہے انہوں نے جیتنا ہے، اور یہ سارے وہ لوگ تھے جو بڑی بڑی جماعتوں کو چھوڑ کے الیکشن انڈیپینڈنٹ جو ہے حیثیت میں لڑ رہے تھے یا کسی نئی جماعت کے ٹکٹ سے لڑ رہے تھے، نئی جماعت کے ٹکٹ سے تو نہیں لیکن ان کا اپنا انڈیپینڈنٹ تھا، اور وہ سارے چاند کے نشان سے لڑے تھے اور انہوں نے کافی بڑی تعداد میں سیٹیں جیتی بھی۔ پچھلے انتخابات میں جیپ کے نشان کو بہت اہمیت مل گئی تھی لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکی۔
جی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری جو تجزیے ہیں وہ تب ان کی کوئی اہمیت ہو جب پاکستان میں ووٹر کو آزادانہ طور پر اپنی رائے کا اظہار کرنے دیا جائے، بیلٹ پیپر پہ عوامی رائے ریفلیکٹ ہونے دی جائے، اور پھر کاؤنٹنگ تک اور اناؤنسمنٹ تک انڈیپینڈنٹ پروسیس ہو، اس کو انشور کیا جائے، تو اس کے بعد ہی ہم عوامی مقبولیت اور اس کو بنیاد بنا کر کوئی تبصرہ یا تجزیہ کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آصف بشیر چودھری صاحب اور سنگئی خبر اوکڑا چے دا انتخابات زنڈولی کی گی خصی خدا بعد 15 فروری نہ زیاد نہ لیٹ کی گی ولے چے کلا انتخابات اشی اچانک حکومت نہ جوڑی گی دے تقریباً پہلا سلور نہ 15 روزے یا زیاد نہ زیاد یو ہفتہ کے دن نوٹیفیکیشن کی گی چے دا ایم پی ایز رالل دا ایم این ایز رال بیا اغوی تا د خپل د خرچو حوالے سره اول رزلٹ راشي داغه نوټیفیکیشن بیا به دوی خپل خرچو چې څومره دوی انتخابي خرچه کړی دا اب جمع کوي داغه یو خاص ډیټ وي او داغه نه پس د دوی د منتخب کې دو نوټیفیکیشن کیږي چې کله هغه وشي نو بیا داغه نه پس اسمبلی اجلاس راغوستل کیږي اول ته دوی حل فخري دا ټوله چې کم پروسس ته دا کم از کم دا اتل سنواله تر شل روزو پورې دا وخت لګي دی کې دننه نو که د فروری مینس کلیکشن کیږي د بدای چې دا به د مارچ پهلنې هفته پورې مونږ ته ټوله اسمبلیانه په خپل ځای باندې ملاوي او دا بیا غنه پس مونږ ته پته را چې روجه ده نو کې د بیا دومره کار کیږي نه خو بهرحال ورسره هم په مارچ کې به مونږ ته آئی ایم ایف خپل اخرنۍ قسط راکوي د دغه انټرم چې کوم زمونږ آی سره معاهده شوې ده او بله معاهده به هم مخکې سره شروع کوي اپریل نه به نوې معاهده کیږي نو انتخابات تاریخ د مارچ د جنوري اخرنۍ هفته ده خو دا کیدی شي چې فروری کې وشي یو ډول شان د واخلو اوسه پروګرام کې یو ځل بیا هر کړی وایو په پیښور کې تقریبا دغه 14 ورځې برابرېږي چې زموږ صرافه مارکیټ بند دی او کوهاټ کې تقریبا دا شپږمه ورځ ده چې هلته هم د کرنسۍ کاروبار نه کیږي او پیښور کې نن دا کم د سرو مارکیټ ته هغوی دا خبره وکړه چې موږ ته د کراچۍ نه به یوې هفتې پورې هېڅ قسمه نوی ریټ نه راځي ځکه موږ به هم یوې هفتې پورې څه نوی ریټ نشو درکو چې د سرو به څه ریټ وي او د سرو کاروبار به یو طریقې سره بند وي دی نه اول د سرو چې کوم دی وخت کې اسوسییشن دی درخواست هم کړو چې کم خلک دی وخت کې د سرو ذخیره اندوزي کوي لګیا دي یا هغوی سره د هغې پټۍ لګیا دي یا یې کې دننه انویسټمنټ کوي لګیا دي د هغې خلاف ته کاروایي وشي څه روان دي او څه کېږي په دې باندې رپورټ هم کړی دی وي نیوز دپاره او د هغوی سینئر ایډیټر هم دی وسیم عباسی صاحب دې وخت کې موږ سره موجود دی وسیم صاحب بہت شکریہ وسیم صاحب ہماری جو صرافہ مارکیٹ ہے وہ تو بند ہے ڈالر کے حوالے سے جب سے وہ بند ہے ڈالر کو بھی ذرا نکیل پڑ گئی ہے اب پشاور میں بھی یہ اعلان ہو گیا ہے کہ ہم کوئی بھی ریٹ نہیں کھولیں گے اور کوئی 4-5 روز پہلے پشاور کے ایسوسییشن نے درخواست بھی کی تھی کہ جو گولڈ کے اندر انویسٹمنٹ کر رہے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے یہ معاملہ کیا ہے ڈالر کی انویسٹمنٹ ایک دم سے سونے کی طرف اور پھر پورا کا پورا پاکستان کیسے اکٹھا ہو گیا جو ذخیرہ اندوز ہیں وہ کیا کر رہے ہیں اس بارے میں؟ جی بہت شکریہ صاحب اصل میں تو ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے معاملہ کیا ہے یہ معاملہ تو اس وقت شروع ہوا تھا جب آج سے تقریباً 2 ہفتے قبل آرمی چیف نے بزنس مینوں سے ملاقات کی تھی کراچی میں بھی اور پھر لاہور میں بھی تو اس کے بعد سے پھر یہ طے کیا گیا کیونکہ ڈالر کا ریٹ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا تھا اسمگلنگ ہو رہی تھی نگراں حکومت شاید تقریباً کوئی کنٹرول گورنمنٹ کا نہیں تھا نگراں حکومت فیل ہو چکی تھی کسی طرح کا ایکشن لینے میں تو پھر شاید یہ خیال کیا گیا اداروں کی طرف سے سیکورٹی اداروں کی طرف سے تو پھر یہ میٹنگ ہوئی تھی اور میٹنگ کے بعد جو ہے یہ ایکشن کا سلسلہ شروع ہوا اور یہ سلسلہ جو ہے وہ 5-6 ایریاز تک پھیلایا گیا ظاہر ہے اور اس میں ایک اسٹیٹ کی ول بھی شامل تھی تو اس وجہ سے پھر یہ سلسلہ بڑھتا چلا گیا پہلے ڈالرز کے خلاف کریک ڈاؤن ہوا جو ہورڈنگ ہو رہی تھی یعنی جو ذخیرہ اندوزی ہو رہی تھی ڈالرز کی پورے ملک میں اس کو روکا گیا اور اس کے علاوہ جو انویسٹمنٹ کی جا رہی تھی بلیک مارکیٹنگ تھی ڈالر کی اس کو ختم کیا گیا اسمگلنگ جو ہو رہی تھی افغانستان کی طرف بھی اور باقی ممالک میں بھی اس کو ختم کیا گیا تو اس کے نتیجے میں ظاہر ہے ڈالر کی قیمت آپ دیکھ رہے ہیں کہ 30-35 روپے کم ہو چکی ہے اور لگاتار کم ہوتی ہوئی آپ 292-93 اور اوپن مارکیٹ میں کچھ 290-99 تک پہنچ چکی ہے اسی طرح سونے کے حوالے سے بھی کریک ڈاؤن لانچ کیا گیا باقاعدہ اور اس میں دیکھا گیا کہ کیونکہ منی لانڈرنگ کے لیے یوز کیا جاتا ہے اور سونے میں انویسٹمنٹ اس طرح اپنی بلیک منی کو وائٹ کرنے کے لیے بھی یوز کیا جاتا ہے تو سونے کی مارکیٹ کو بھی ریگولیٹ کرنے کے لیے کوششیں کی گئی
اس کے نتیجے میں سونے کی فی تولہ قیمت جو ہے وہ تقریباً 30,000 روپے سے زیادہ کم ہو چکی ہے. مگر اب جو ہے وہ تاجر کراچی میں بھی یہ کہہ رہے ہیں اور باقی جگہوں پہ بھی کہ ریٹ نہیں آ رہا, ابھی تک ریٹ باہر نہیں نکل سکا. بے یقینی کی ایک سچویشن ہے, اور چونکہ شادیوں کا سیزن ہے اس وقت, لیکن اس کے باوجود گاہک خریدار جو ہے سراپا بازار میں نظر نہیں آتے کسی بھی جگہ پہ اتنے. تو ایک وہ ہوا. پھر چینی پہ کریک ڈاؤن آپ کے سامنے ہے ہوا, تو 40-50 روپے چینی کی قیمت بھی کم ہوئی ہے. اور پھر بجلی کے تھیفٹ کے حوالے سے بھی کریک ڈاؤن ہوا پورے ملک میں, اور 1100 کے قریب لوگ چور پکڑے گئے, بجلی کے چوری والے پکڑے گئے, 3-4 ارب روپے کی ریکوری بھی ہو چکی ہے. تو ایک ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی رپورٹ بھی آئی ہے, اور اس میں کہا گیا ہے کہ مہنگائی ملک میں کم ہونے کا امکان ہے. تو بیسیکلی ایک ایکشن نظر آ رہا ہے. اور جو کرنسی مارکیٹ ہے اس میں بھی جو ملک بحران ہے کرنسی مارکیٹ کا, ان کا کہنا ہے کہ ڈالر نیچے جاتے جاتے اب 250 تک جائے گا. تو یہ ایک لحاظ سے ایک لگ رہا ہے کہ کوئی والی وارث اب ہے کہ جو اس طرح کا ایکشن لے. نگراں حکومت نے پہلے نہیں لیا تھا, اب سول ادارے بھی اس میں آ رہے ہیں اور ہر جگہ سے ایکشن ہو رہا ہے. پٹرول پہ بھی ہو رہا ہے, جو ایران سے پٹرول اسمگل ہو کے آتا تھا پاکستان, اور اس حوالے سے باقاعدہ بات چیت ہوئی ہے اور بڑے دونوں ممالک کے درمیان یہ اس چیز کو ٹیک اپ بھی کیا گیا. سر یہ آپ نے ڈالر کا ذکر کیا, وہ تو پھر بھی کوئی نہ کوئی ایک ادارہ ہے جو اس کو دیکھتا ہے, ریگولیٹ کرتا ہے. انٹر بینک کیا ہے, اوپن مارکیٹ کیا ہے. سونا تو پورے پاکستان میں کوئی ریگولیشن ہی نہیں ہے, جس کا جو دل آتا ہے ایسوسیشن بیٹھتی ہے, وہ اپنا ریٹ نکالتی ہے. حتیٰ کہ پورے پاکستان میں سونے کا وزن بھی ایک جتنا نہیں ہے. پشاور میں یہاں پہ 12 ماشے ہے, باقی ملک میں 10 ماشے ہے. تو یہ پورا کا پورا سسٹم پھر یہاں پہ کیا سمجھتے ہیں, کون انوالو ہے اور کس کے خلاف سخت کارروائی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی, یہ سونے کی جو مارکیٹ ان ریگولیٹڈ تھی, یہ ایک بہت بڑا خطرہ بھی تھا. آپ کو پتا ہے FATF کے لیے جب قانون سازی ہو رہی تھی اور اس کے حوالے سے جو ہماری بات چیت چل رہی تھی FATF کے ساتھ, جو فائنینشیل انٹرنیشنل ایکشن ٹاسک فورس, ہاں جی, جو مانیٹرنگ کے لیے ہے دنیا میں, منی لانڈرنگ کو, بلیک منی کو وائٹ کرنے کے لیے یوز ہوتی ہے اور ٹیرر فائنینسنگ کے اوپر کام کرتی ہے. تو اس نے اس کی طرف سے یہ پاکستان سے بڑی ڈیمانڈ تھی کہ 2 سیکٹرز ہیں جو ان ریگولیٹڈ ہیں, ان کو ریگولیٹ کیا جائے. ایک پراپرٹی کا تھا اور ایک سونے کا تھا. تو سونے کا چونکہ ظاہر ہے اس میں بھی لوگ پیسے ڈمپ کرتے ہیں اور اس کو مس یوز کرتے ہیں, اور ایون ٹیرر فائنینسنگ کے لیے بھی یوز ہوتی ہے. تو اس وجہ سے اس کو بھی ریگولیٹ کرنے کا کہا گیا تھا, اور کہا اس کے بعد پھر یہ میت دیے گئے پاکستان کی سطح پہ, لیکن وہ پہلے اتنی تندہی سے نہیں تھے, ول شاید اسٹیٹ کی کوئی ول نہیں تھی. اب جو ہے وہ اس میں کیا جا رہا ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ کس کو لیں گے, لیکن ان کا بڑا اتحاد ہے. کراچی میں جو ہے آپ دیکھیں کہ میڈیا سے بات نہیں کرتے جب تک کہ ایک جو ان کے ہیڈ ہے وہ اجازت نہ دیں. تو نہ میڈیا لے سکتا ہے. ہم نے کوشش کی تھی کہ جو سونے کے بسکٹ ہوتے ہیں ان کے ذریعے لوگ اپنے گھر میں بہت سارا بچا لیتے ہیں, اور اس کے ذریعے ایک قسم کی وہ کی جاتی ہے. تو اور اس کا مس یوز بھی ہوتا ہے, ایک صحیح یوز بھی ہوتا ہے کہ پاکستان میں دیکھیں آپ لوگ, اب پیسے کی کرنسی کی ویلیو ڈی ویلیو ہوتی ہے. تو سونا صدیوں سے ایسی ایک چیز ہے, کموڈٹی ہے جس کا ریٹ بڑھتا رہتا ہے, اور ایک نادر اور نایاب قسم کی دھات ہے. اور وہ کئی لوگ اپنے بچوں کے لیے پہلے سے سونا خرید کے رکھ لیتے ہیں گھر میں, اور وہ بچے بڑے ہوتے ہیں تو ان کو ظاہر ہے جہیز میں اور چیز میں دیتے ہیں. تو یہ کوئی جائز بھی استعمال ہوتا ہے لیکن ناجائز بھی ہوتا ہے. تو یہ بڑا گرے سا ایریا تھا پاکستان میں, اور اب کوشش ہو رہی ہے کہ اب اس کو تھوڑا ریگولیٹ کر کے سسٹم میں لایا جائے. سر یہ جو آپ نے ذکر کیا کہ یہ ایک گرے ایریا تھا, تو بہت سے آپ نے شروع میں کہا بھی کہ سول ادارے ناکام ہو گئے تھے, ان کی طرف سے جو کارروائیاں تھیں ویسی نہیں تھیں جیسی ہونی چاہیے تھی. تو پھر جہاں جہاں کوتاہی ہے وہ تو کوتاہی ہے, لیکن جہاں جہاں پھر جرم ہوتا ہے یا ادارے کے اپنے لوگ ملوث ہوتے ہیں, ہم نے دیکھا کہ جو بجلی چوری ہے وہاں پر بھی عام لوگوں کو تو پکڑا جا رہا ہے, لیکن جو پیسکو کے اندر, ٹیسکو کے اندر, آئسو کے اندر اپنے لوگ ہیں, وہاں پہ کوئی خاص ابھی تک کوئی کارروائی نظر نہیں آئی. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ڈالر کے اندر اور سونے کے اندر اگر سرکار کے اپنے لوگ ملوث ہیں تو وہاں پر بھی کوئی ہاتھ جو ہے وہ تگڑا رکھا جائے گا؟ دیکھیں اس دفعہ اب یہ مجھے نہیں 100% شور کہ یہ کریں گے, لیکن اس دفعہ کم از کم ول نظر آئی ہے, اور یہ بات پوائنٹ آؤٹ ہوئی ہے 2-3 دفعہ پوائنٹ آؤٹ ہوئی ہے ہائیسٹ لیول پہ کہ بھائی آپ کے اپنے لوگ جب ہوتے ہیں تو ان کے خلاف, تو انہوں نے کہا کہ ان کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے گا جو بھی ملوث پایا جائے گا. اور اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ تورخم بارڈر پہ ادھر ادھر جہاں پہ بھی کوئی شکایات آئی ہیں تو وہ آخر کسی طریقے سے سسٹم کو روکا گیا ہے. تو اس کا مطلب ہے کچھ لوگوں کو جو انوالو تھے ان کو ذرا رکاوٹ ڈالی گئی ہے. تو امید کی جاتی ہے کہ وہ کم از کم ایسے لوگوں کے خلاف ایکشن ہو. میں آپ کو کراچی کا الیکٹرک کا کیس بتا سکتا ہوں جس میں کل انہوں نے ایک اپنی اہلکار کے خلاف FIR درج کروائی ہے. وہ اہلکار جو ہے وہ کم از کم 1000 فلیٹ جو ہے کراچی میں ان کو بجلی چوری کروا رہا تھا.
تو اس کے خلاف ایکشن ہوا. مطلب بجلی کے اداروں میں تو اپنے خلاف ایکشن ہو جائے گا, لیکن باقی اداروں میں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, اور ہوتا ہے تو ہمیں پتہ بھی چلتا ہے کہ نہیں چلتا, یہ ابھی تک سوالیہ نشان ہے. اور سر ایک اور چیز کہ عمومی طور پہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ڈالر جو ہے وہ واپس آ رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے, لیکن جب یہ اوپر جا رہا تھا اور اس وقت جو ذمہ دار لوگ تھے یا تو وہ ملے ہوئے تھے یا وہ غفلت انہوں نے اس کا مظاہرہ کیا, تو کیا وہاں پر بھی کوئی کارروائی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اگر پشاور کی مارکیٹ سیل کر کے آپ ڈالر کو 30-35 روپے کم کر سکتے ہیں, تو یہاں پہ جب سمگلنگ ہو رہی تھی اس ٹائم یہ سب لوگ کہاں سو رہے تھے؟ ہمارا اگر FIA ہو گیا, پولیس کا محکمہ ہو گیا, یہ سب لوگ اس ٹائم کہاں پہ تھے؟ بالکل جی, یہ تو سب کو پتا ہے کہ کہاں پہ تھے. ظاہر ہے آپ کو پتا ہے یہ ہماری سوسائٹی کا کہ بہت سارے ادارے جہاں جہاں ان کا ہاتھ پڑتا ہے, جہاں ان کی ذمہ داری ریگولیٹ کرنے کی ہوتی ہے, کسٹمز کو دیکھ لیں, FIA کو دیکھ لیں, نیب کو دیکھ لیں, وہاں پر ان کے اپنے اہلکار کرپشن میں ملوث ہوتے ہیں. ایسے لوگوں سے جو کہ کرمنل ہوتے ہیں ان کے ساتھ کولیبوریٹ کر لیتے ہیں, اور ان کو یعنی کہ تھوڑے سے پیسوں کے لیے, کہتے نہیں ہیں کہ اپنی بوٹی کے لیے دوسرے کا جانور پورا لال کر دینا, وہ اپنی چھوٹی سی اس کے لیے ملک کو نقصان پہنچا دیتے ہیں, اور اس طرح بجلی کے محکمے بھی ایسے کرتے ہیں. تو یہ تو ہوتا رہا ہے, یہ ہماری سوسائٹی کا المیہ ہے کہ یہ چیز ہوتی رہی ہے کہ سارے ادارے اور اداروں میں جو لوگ ریگولیٹ کرنے کے لیے, جیسے کہ ڈرگ انسپیکٹر ہیں, اگر وہی جعلی ادویات کو سپورٹ کرنا شروع کر دے تو کیسے کم ہوگی؟ تو یہی تو المیہ تھا سوسائٹی میں کہ جس کی جو ذمہ داری تھی اس نے اپنی ذمہ داری ایمانداری سے نہیں نبھائی, اسی وجہ سے پھر یہ ساری سچویشن پیدا ہوئی ہے. اب جب اوپر سے ایک ڈنڈا چلا ہے تو شاید سب لوگوں کو تھوڑی تھوڑی یا تو وہ رک گئے عارضی طور پہ یا پھر وہ باز آ گئے. تو ابھی یہ دیکھنا ہوگا کہ کتنا سسٹینیبل ہوتا ہے. ابھی تو سارا پازیٹیو لگ رہا ہے اور بڑی اچھی خبریں آ رہی ہیں اور ہمیں بڑی اچھی لگ بھی رہی ہیں, لیکن اگر یہ سسٹینیبل ہوتا ہے تو تبھی فائدہ ہوگا. ادروائز یہ نہ ہو کہ یہ عارضی ہو اور جو لوگ اسی طرح کے جو ذخیرہ دوز ہیں اور جو ان چیزوں میں ملوث ہیں وہ تھوڑی دیر پناہ لیں اور اس کے بعد دوبارہ سے اپنے کام میں مبتلا ہو جائیں. بہت بڑا سوال چھوڑ گئے ہیں آپ, بہت شکریہ وسیم عباسی صاحب. سسٹینیبل دا با سنگا سسٹین کی گی, سنگا با دغا برقرار ساتھی مونگا کاروائی خگورو خدا کاروائی نپس با سمر وقت پورے دا ڈالر کنٹرول ہوئی, سنگا با دا سرو دغا مارکیٹ کے دنا کا مغلا کی گی دا با کنٹرول ہوئی. دا دے وقت کے انتہائی مشکل سوال دے, اور دے سوال جواب چا سره نشته ری, ولې چې زمونږ دغه ادارې پخپله کرپټ دي. دا غلا طریقه ته هم دوی ښیي چې دغه طریقه ده, په دغه طریقه باندې غلا کوه, ماله پکې دومره مال را کوه چې ته څه کې هغه کوه. دا سمګلینګ څه په هوا نه کېږي, په اسمان نه کېږي, هم په دغې لارو باندې کېږي. که ډالر وړي, که پیټرول راځي, یا سره دوی کور ته وړي, مارکیټ نه اوچتوي, دا هر څه معلومات د هر ادارو سره موجود وي, او هغه ټایم هغه ادارې خاموش وي. نو ولې هغه چې کوم دی وخت کې آرمی چیف پخپلا د کې ملاقات وکړه, تاجرانو سره ملو شو په کراچۍ کې, د هغې نه پس دا ارس وشو. خدا یو کس به څه کوي, دا باقي چې کوم لاندې ټول خلک دي دا خلک به کله اکاونټیبل کېږي, او دا چې کوم ځان ته د ریاست ملازم وایي دا ټول سرکاري مشینري د دوی دپاره مونږ ټیکسونه ورکوو, دا زمونږ د خپل د محنت پیسې وي, مونږ کټ کوو, دوی له ورکوو د دوی تنخواګانو لپاره. هر کال دوی انکریمنټ اخلي, دوی مراعات اخلي, او چې کله کار وخت راشي نو بیا هم دوی د دغه ملک دغه جړې چې دي هم دا دوی ختموي, هم دا دوی کمزوري کوي. د دې خلاف سخت کاروائی پکار ده. دغه 10-12 چې کوم سرکاري ملازمین کرپټ دي, که دا مثال جوړ شي نو دا چې کوم پوره ملک کې لکونه دي دا ټول به بالکل ټیک شي. یو وړه شان دمه اخلو. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. 15 اکتوبر نه به انډیا کې د کرکټ ټولو نه غټ ټورنامنټ ICC ODI ورلډ کپ شروع کیږي, او هغې کې دې ځل هم 10 ټیمونه دي. دا دویم ورلډ کپ دی چې هغې کې 10 ټیمونه دي. دې نه اول 1992 کې 9 ټیمونه وو, او باقي هر ورلډ کپ کې یا 12 یا 14 یا 14 پورې ټیمونه حصه اخلي. دغه 10 ټیمونو کې 9 ټیمونو چې خپل کم لاین اپ دی د هغې اعلان کړی دی, د هغوی چې کم سکواډ دی د هغې اعلان شوی دی, او یو ټیم اوسه پورې خپل سکواډ اعلان نه دی کړی, او هغه ټیم بل ټیم نه
د پاکستان ټیم دی او دا څه پهله ځل نه دی کال 2011 کې چې کله زمونږ ورلډ کپ هم په انډیا کې او سریلنکا بنگلادیش کې پاکستان هم پای کې خیر شامل بیا بعد کې مونږ بهر شو نو هغه وخت کې هم مونږ د ټیم اعلان نه کوو او اوس هم خلکو ته یاد دي چې نیوزیلینډ ټور کېده نو هغه وخت کې دا خبره وه چې کپتان به مصباح وي او که شاهد افریدي به وي او آخري وخت پورې هغوی شاهد افریدي کپتان نه اناؤنس کو او ټیم بالکل په 11 آر اخره کې اناؤنس شو 2015 کې هم دغه مسله وه او هغه وخت کې هم ټیم اخري حده پورې لاړه او کال 2019 کې هم دا مسله وه چې سرفراز به کپتان وي او که نه امیر به ټیم کې وي یا وهاب ریاض به وي او که نه ولې چې د آسټرالیا ټور نه هغوی ځان بار کړی دی کم کس به وي کم به نه وي دا ټولې خبرې هغه وخت کې هم چلې دی او دې ځل هم صرف پاکستان د خپل ټیم اعلان نه دی کړی او نن هم دا اعلان ونه شو نن چې کوم چیئرمین کمیټی دی د ذکا اشرف صاحب هغوی ملاقات وکړه کپتان سره هم ټیم مینجمنټ سره هم او ویلي کېږي چې بس حتمي شو لیسټ سبا به 15 منټه د پاسه 11 بجې پی سی بي هیډ کوارټر کې به پریس کانفرنس وي او دا ټیم اعلان به کېږي او دا به غالبا 12 یا 14 ورځې اول به مونږ اعلان کوو کم چې بالکل 11 آر اخرنی وخت دی ولې دا ارس دومره لیټ شو او آیا اوس هم معاملات طے دي یا د شپه کې دننه سم کیدی شي په دې به خبره کوو سپورټس جرنلسٹ محمد اعزاز الحق صاحب سره موجود دی اعزاز صاحب مهرباني اعزاز صاحب مونږ خپل روایت برقرار وساته د 13-15 ورلډ کپ نه چې مونږ کوو 2003 ورلډ کپ کې وسیم اکرم صاحب به کپتان ما په اینڈ ټایم باندې وقار اعلان وشو 2007 زموږ مخامخ ته 11 15 19 او 23 هر ځله ټولو نه اخرنی ټیم د پاکستان اناؤنس کیږي جی السلام علیکم فهیم صاحب ډیره مننه یو ځل بیا چې تاسو ماته به موقع راکړله او بالکل جی صحیح تاسو فرمایلو په 2011 کې هو ایون شاهد افریدي دومره پورې بیان ورکړی او چې ماته د کلیر کړل شي بورډ طرف نه چې آیا مصباح کپتان وي که زه به کپتان وم چې یو مایند سیټ کلیر شي او ټیم چې یو ریدم سره سکواډ اناؤنس شي نو لکه یو کلیریټي راشي یو په شیزونو کې خو هغه شی ونه شولو بیا بعد کې بیا 2015 کې هم تاسو کتلو چې مصباح سره دا مسله وه بیا سرفراز سره 2019 کې دې پیرا کرکټ فینس چې کم پاکستان کې سپیشلی وو هغه دا ډېر امید سره دا یو شی هغه کولو چې ټیم دې پیرا ډېر سیټلډ دی ډېر زیات چینجز بنوي او ډېر زیات ټیم کې چې کم بیلنس دی هغه دی او خلکو ته پته وه چې یار دغه کسان دي چې کم دا به ورلډ کپ کې لوبېږي خو جسٹ چې کوم د ایشیا کپ کې یو داسې میچ مونږ باندې راغللو چې هغې کې ډېر زیات سیزونه ایکسپوز شولو بالنګ ډېر زیات ایکسپوز شولو بیا انجریز چې کم کردار دی کې ادا کړلو ما په خیال کې هغه هم لږ داسې شو چې سلیکشن کمیټي او ټیکنیکل چې کوم چیئرمین دی د کمیټي کې څومره کسان دي میکی آرتر دی یا برډبن دی دا ټولو ته به یو داسې شی راغلو چې نسیم شاه چې کله انجرډ شولو نو یو داسې بولر چې هغه په لاین اپ کې ارریپلیسیبل وي نو هغې نه بعد بیا یو داسې محسوس کېږي چې یو پینک بټن دباو شولو او ټیم مینجمنټ په دې باندې ډېر غور سره کېناستلو چې یار مونږ به اف نسیم شاه ډزنټ میک اټ ټو د ورلډ کپ دین څوک به وي چې هغه ریپلیسمنټ باندې راځي نو اوس 2-3 مسلې دي یوه دا فاسټ بولنګ والا مسله ده چې نسیم شاه کا فټ نشي نو دغه هم رومر شته دي چې نسیم شاه می بي د سیکنډ پارټ لکه لیټر هاف اف د ورلډ کپ هغې دپاره اویلیبل شي نو هغه سبا سکواډ کې هم رتلی شي او یو خبره دغه دی چې یار نه زمان خان یا حسن علي کې به یو کس راځي او هغه به نسیم شاه ریپلیس کوي او دې نه علاوه چې کوم وکٹ کیپر بیک اپ وکٹ کیپر والا مسله دی هغې کې ډېر زیات امکان دا ظاهر کېږي چې سرفراز احمد به چې کوم دی هغوی ته به یو ځل بیا چانس ملویږي د پاکستان ریپرزنټیشن په ورلډ کپ کې او حارث چې کوم دی هغه میبي چې 15 کې هغې نه مارا نشي او بل چې کوم مسله وه مین مسله هغه د سپن ډپارټمنټ والا وه هغې کې دغه دی چې ابرار احمد ډېرو خلکو وویلو خو اوس پرې چې کوم میټینګز شوي دي یا کوم چې خبرونه چلیږي هغې کې هغې مطابق ابرار احمد چې کوم دی هغه 17 کې هغې نامه راتلن مشکله 15 کې هغې نامه راتلن مشکله دی ریزروس کې مې بي ټریولنګ ریزروس کې ابرار احمد راشي او اسامه امیر شاداب خان محمد نواز دا چې کوم وي دا به
پاکستان والا فرنٹ لائن سپینرز وی اوس پرې دا صرف چې کوم ډیلی راغلو تاسو سوال جواب دا غا صرف ما په خیال کې دیو جن راغلو چې یو ځای کې ډیر زیات مونږ یو سپیسیفک ډپارټمنټس ایکسپوز شولو په میچ کې او انجریز هم وشول دیو جن چې کوم یو سیټل ټیم وغه اناونسمنت لګ ډیلی شولو اعزاز دا هغه ټیم دی کوم چې 13 کال کې دننه نمبر 1 2 پیرې بلکې 3 پیرې اوس هم نمبر 1 دی دغه یو میچ نه پس دا دومره پینک آیا زمونږه انتظامیه یریږي یا پینک ټیم کې دننه هم شته ما په خیال کې دی کې ډیر زیات کردار چې دا هغه د بورډ کې چې کم پی سی بی کې چې کم منوپلی شروع دی تاسو ته پته لګي ورستو شپږ میاشتو کې تقریبا 3 چیئرمین بدل شولو نو یو کنسسټنسي چې کله پالیسی اپر لیول باندې نوی نو بیا چې کم د سی ورلد ایونت راشي نو هر یو بورډ ته دا سټینګ چیئرمین ته دا لګي چې یار ټیم کا پرفارمنس ونه شو نو بس زه نیکسٹ ورلد کپ نه پاسه او بیا چې کله میټینګونو کې د چیئرمین صاحب خپل زوی کینی هغه چیئرمین کوي ارسه او جی بالکل دا دسې کې سیم شته دي او د نه علاوه ډیر زیات نور لکه دو شینو په لبو مونږ څو ټاپک نه ډایورټ شو خدا غدي چې لکه ډیر زیات د بری کې یو پینک کریټ شي چې یار ورلد اعزاز ټیک تا ورلد کپ ته مونږ روان یو مونږ ټیم سره ولاړ یو خو ډیر غلطیانه مخکې هم مونږ کړی دي او دا تاسو چې کوم خبره کوي دا چې کوم بازارانو باندې مونږ ډیر زیاته لوبه وکړه او مونږ ځان سره بیک اپ تیار 19 ټیک تا نسیم شاه هم 24 یا 25 ونډه کړي دوه لوبه هغه نه دا کړي خو هغه نسیم شاه چې هغه ټیسټ کې لوبيږي ونډه هم کوي ټي 20 هم کوي او دا ارس شاهین هم کوي لګیا دی اوس مونږ حارث هم د درې واړه فارمیټس ته راواچو نو دا ذمہواری په چا راځي چې دا لوډ مینجمنټ هغه ګوري ایڈمنسټریشن باندې پی سی بی باندې یا ټیم مینجمنټ یا ټیم کپتان ولې چې زمونږ ډایرکټر صاحب خو په انګلینډ کې ناستي فهیم صاحب نن کا یو بالر انجرډ شي کنه نو هغه چې کله سکینز ته لاړ شي هغه چې کله ټیسټ وشي نو تاسو ته پته ولګي چې یار دا انجری ولا پورا یو ټایم لاین تاسو ته راشي نن سبا ایڈوانس مطلب چې سپورټس کې چې کوم شی چلیږي کنه ایتھلیټس ولا چې کوم ورک لوډ مینجمنٹ ته هغه د سکیږي چې ولا انجری ولا باقاعده یو ټایم لاین تاسو ته راشي چې یار انجری په د تاریخ باندې کنسیو ولا اوس بدا دومره باندې دومره ورځو د پر بدا انجری وی او نیکسٹ د ډیټ باندې بدا ready to ball again وی حارث رؤف پشان خو چې کوم د حارث رؤف سره چې کوم مسله وشو خو دوره خاص نه دی غل کنن بیا هغه ویډیو رغلی چې هغه بالینګ سٹارټ کړل خو نسیم شاه چې کوم دی کنه هغه ورک لوډ مینجمنٹ چې کوم تاسو سوال دی هغه ذمہداری رضی په کوچنګ سٹاف باندې او چې کوم د ټیم مینجمنٹ وی هغه باندې رضی ځکه چې هغه کلوزلی مانیټر کوي او I don't know خو بٹ د سیم خبرونه شته دي چې کم د فزیوتراپیست دی یا کم د میډیکل پینل کې کوم کس دی هغه یو 2-3 ځل چې کم دی فایر شوی هم دی پی سی بی طرف نه او بیا هغه څه جیک وجنګ یو بیا واپس راشي او بیا مطلب چې لکه نسیم شاه بری کې صرف دا وایم چې پاکستان طرف نه دومره زیات اول فارمیټس پلیئر دی خو دومره زیات لکه کنسسټنټ لیول بلې دومره میچونه نه دي کړي چې هغه انجرډ شوی وي نسیم شاه تخپل پکارو چې هغه د لنکا پریمیر لیگ چې کم شوی او دا د کې هغه پارت نه خسته بیکاز ډیر هیومډ کنډیشنز و هغه ټایم کې او لنکا پریمیر لیگ کې نسیم ته مسله شوی و بیا هغه ریسټ ورکړلو خدا دا چې هغه انجری مخته بالکل کیری شولا ور سره او بل خبره دغه د چې نسیم شاہ چې کله د لنکا پریمیر لیگ وکړل وغه نه بس فورن بعد پاکستان مینجمنٹ ته دا پکارو چې افغانستان سیریز کې ایٹ لیسٹ 3 ODIs کې ایٹ لیسٹ لګونه ریسټ ورکړی وای خدا دا چې بس اوسم ہوپ شته دی ہوپ ختم نه دی او ډیر خلک دام وایي چې د سپورټ زکه ډیلی شولو چې نسیم شاه بری کې دا یی چې میبي چې لګ گنجائش روزي او هغه نامه چې کم دی ورلد کپ دی اعزاز زمام دا خبره ده بل سوال دا قدی گنجائش را پیدا کول یو پلیئر چې هغه فټ نه دی کاغه هاف فټ ته یا ایون 60 یا 70% ته پاغه باندې ریسک اغستل دا به فیصله وی یا دا هغه په ځای باندې کوم نوې کا سټرایک ول چې نسیم شاه تاسو شي 13 کال چې کله شاهین افریدی انجرډ شو نو دا هغه نه پس مونږ ته نسیم شاه ښکارا شو چې کله هغه 13 کال په ایشیا کپ کې راہل بولډ ک او پورا ټاپ آرډر هغه آوټ ک نو الته کې مونږ ته نسیم شاه ښکارا شو نو دا تاسو نه غنئ چې یو اپورچونټی دا څنګه چې مونږ ته د شاهین شاه افریدی انجرډ کېدو نه پس نسیم شاه ښکارا شو نسیم شاه د هم لک سایډ ته شي چې کینا تا ځان مینج نه ک تو انجرډ 100% نه نو مونږ ځان لا بل 100% پورا بالر ولوبو
دسې ایکسپریمنټس بالکل کول پکار دي خو دسې ایکسپریمنټس ایشیا کپ لیول باندې تاسو کور شي ریسک اخسته شي خو چې کم ټیم ون اف د فیوریټس فار د ټاپ 4 سپورټس وی لایک پاکستان نو هغه ټیم سره تاسو ورلد لیول باندې ما په خیال کې دوه غټ ریسک نشي اخسته ځکه چې اوس پرې تاسو ټولو نه ستره چې کوم غلطي کړې دی هغه دغه دی چې نسیم شاه والا چې کوم نیو بال ولا کم سپیل بھی هغه بیک اپ مونږ د تیار کړي مو سره ډیث ولا اوور ولا زمان خان شتا دی مو سره نور کسان شتا دی احسان الله انجرډ دی حسنین دی اغام هاف انجرډ دی یو حسن علی دی او یو زمان خان دی داغه کسان دی حسن علی سره د نیو بال هغه شی مطلب چې کیلیبر نه دی هی از ګډ حسن خو هم فرست چینج باندې راځي هم نوې بال بالر خونه دی هغه بالکل نو دا مونږ ټولو نه چې کوم غټه غلطي مونږ نشوي دا ټیم مینجمنت نه چې مونږ ټول چې کوم خپل توقعات وو هغه دا حارث شاهین اور نسیم مونږ وی چې یار بس دا اٹیک دیکي کڅو کم لکه انجری باره کې مونږ سره سوچ نه وکړي نو هغه نیو بال ولا چې کوم سپیل دی هغه ال تک پاکستان د پر اوس ډیسیژن کول دی چې شاهین سره با سٹارټینګ کې نیو بال سپیل څوک کوي نو دا اوس پرې مونږ سره دی ولا ریپلیسمنٹ لکه ایکوریټ ریپلیسمنٹ نشته دی ها اعزاز تاسو خبره کوي لګي د نیو بال سپیل مونږه خپل ون ډے ټیم ته وګورو او 13 دغه 2-3 کال وګورو نو د نیو بال سپیل زمونږ ډېر خکېږي او زمونږ اخري ډیث اور خکېږي خو مونږه میډل کې وال خرو ولې چې شاداب بالکل آؤٹ اف سارټ دی هغه بالکل لوبانه شي کولې یو نیم میچ کې وکټ والی خو هغه اثر نه دی کم بچي یو وخت کې سعید اجمل محمد حفیظ اور شاهد افریدی مینس کې رالل نو پورا میچ بل خواته واړو 2011 ورلد کپ کې عمدغه درې کسانو برابر شعیب اختر او وهاب ریاض او مینس کې بدوی رالل زمونږه د سپین ډپارټمنټ دومره کمزورې ولې دی چې مونږه یو کس نوم هم نشو غوښتلی چې دا یو بالر دی دله بال ورکا چې دله وکټ والی فهیم صاحب دا خو ډېر تاسو یو معصومانه غونې سوال وکړو بهرحال دی جواب ما سره نشته دی چې مونږ سره داسې بالر ولې نشته دی خو دغه دی چې لکه نواز او شاداب چې کوم دي دا یو ډېر سترې اسرې نه پاکستان سره ټیم سره چې کوم دي کیری کېږي لګیا دي 50 اوور کرکټ کې T20s کې لکه تاسو ګورئ 2019 ورلد کپ کې مونږ ولا چې کوم سپین ډپارټمنټ وو هغه اماد او شاداب وو او اندر سي چې مونږ ټاپ 3 وو هغه فخر امام بابر رضوان جسٹ راغلو سرفراز پځه او حارث سہیل پځه چې کوم دی افتخار احمد راغلو یا سلمان علی اگر راغلو بقایا مونږ ولا چې کوم ټیم دی کې پیس اٹیک مونږ ډیولپ کړی دی سپین باندې چې کوم دی مونږه هغه شکار نه دی کړی هغه دیکي یو چې کار مونږ نه دی کړی یا مونږه سپیس ورنکو ولې چې دوه میچونو کې اسامه امیر چې کله ښه بالینګ وکړ نو بیا مونږه هغه اولوبو خو د هغه کوټه مونږه پوره نه کړه اسامه میر چې کوم دی کنه هغه بالکل یو ډیر جنون میرټ باندې یو سلیکشن شوی دی پاکستان کپ کې ټاپ وکټ ټیکر 26 وکټې لائک آپ چې کوم پر فارمیٹ کې هغه پرفارمنس ورکړو هغه فارمیٹ کې هغه 50 اوور کرکټ کې هغه سلیکټ شو وچ از ویری ګډ خو دغه دی چې اسامه امیر ته به مونږ کنسسټنټلی چانسز ور نکړو او دسه شاداب چې کوم دی هغه 2016 نه انډر 19 ورلد کپ نه بعد ډایرکٹ no list A experience without any first class and list A experience شاداب اسلام آباد یونائٹڈ تر آگے اسلام آباد یونائٹڈ نے ڈائریکٹ پاکستان ٹیم کے آل فارمیٹس تر آگلے تاسو کا سوچ کڑے وی نو لگا اعزاز شاداب ہوم 2018 کے انجری کیری کڑے دا اگے نہ پس بیا آغا شاداب نو کم چاغے نہ اولو کاغا چیمپئنز ٹرافی وا یا T20 ورلڈ کپ منگو کت یا نور لو باکولا دا 2019 ورلڈ کپ کے ہم شاداب آغا شاداب نو انجری نہ پس آغا بالکل آغا لو بو نکڑا بیا غدان لا بیٹنگ ڈیولپ کو 2019 ورلڈ کپ کے شاداب لکه دسه پرفارمنس نو چې تاسو یار واو ډیر غټ پرند ګینه مونږ هغه د پاره ټیم لیټ کو مونږ ځان سره دغه بوته یاسر شاه بوته چې شاداب نشته یاسر شاه سره بوزو خو په زورم په ټیم کې ورواچو او خو فهیم صاحب شاداب ته به د کریډټ تاسو ورکوي چې هغه ځای کې چې کم پاکستان ولا وکټریز وو کنه هغه کې شاداب ولا کنټریبیوشن وذ د بال ډیر مزیدار وو فار ایگزامپل ساؤتھ افریقہ والا میچ کې کوئنټن ډیکاک آؤٹ کړو ایډن مارکرم ډیر زبردست ټایم کې آؤٹ کړو بیا داسې انګلینډ والا میچ کې جیسن روئے شاداب پاور پلے کې راغلو فرست سیکنډ اوور کې راغلو جیسن روئے آؤٹ کړلو
نو هغه ډیر زبردست یو کنټریبیوشن هغه طرف نو شو بغیر پس تاسو شاداب ولا کا آئی سی سی ایونٹس والا پرفارمنس وګورئ نو T20 ورلڈ کپ 2021 کې شاداب بهترین پرفارمنس تیر کالم خو هغه چې کوم هغه بیټینګ باندې لوبه کړې وه افریقا خلاف هغه واپس راوستی و ټورنمنټ کې نو شاداب از یور کلچ پلیئر شاداب تا کانفیډنس پکار دی شاداب د سې دی چې ها اعزاز موږ سره ټایم لکم دی سبا د ټیم اعلان کیږي سرپرایز به پکې وي جی ډیرو خلکو د لپاره مې بي دا سرفراز احمد ولا راتلل سرپرایز وي خو ما په خیال کې کافی حد تک دا خبره ډیسایډ شولا چې سرفراز احمد حسن برازي یا زمان کوېسچن چې کوم دی دا به سبا انسر کیږي دا او دا د کې فلحال دا چې لکه پی سی بی طرف نه داسې څه لکه یو هوا کې یو سمیل وی کنه غام نه دی راغلی ځان غلی کړی ځان یې کور کړی ډېره مهرباني موږ سره لږ وخت کمی دی محمد اعزاز الحق صاحب تاسو برابر تجزیه هم راکړه او معلومات هم دي چې سبا سرفراز احمد په ټیم کې راځي حارث په یو میچ باندې بار کول دا هم لږ زیاتې دی چې هغه یو میچ کې پرفارمنس ورنه کړ سریلنکا خلاف نو بس باره کې بهرحال دونه وخت نه ټیم سره باقي ټیم ښه پوهېږي ینګ الګ دی دوباره به ښه طریقې سره راشي بل ورلډ کپ له به راشي بل له به راشي د ټیم دپاره چې څه ښه وي او ملک دپاره څه ښه وي تمه لرو چې سبا به انضمام الحق او د هغوی ټیم او پی سی بي به هم هغه فیصله کوي چې هغه د ټولو په فایده کې وي پروګرام وخت ختم دی او دا زمونږ د دغې هفتې اخرنی پروګرام و خدای کړی خیر وي او ژوند وفا وکړه نو بیا به انشاءالله د ګل پرز ملاقات کوو تر هغې دمه الله پامان